أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل او يا پیغمبرا انما ادعو ربي یقینا ز بلم خپل رب لرا زه که دعا کوم که عبادت کوم که چغوام نو صرف یو الله ته ادعو ربي ز بلم رب خپل ولا اشركو حصدار نگرزوم به الله سرا احدا هچالرا الله کی رضا کے لیے دیتا وی نفی د شرک فی الدعاء دعا کی عبادت کی چغه کی الله سره بل څوک حصدار نگرزوم قل او یا پیغمبرا انی یقینا ز لا املک واغن لرم اختیار نلرم لکم تاسو لرا ضررا د دفقولو د نقصان ولا رشدا او رسول د فائدې نفي د نقصان مالک نیم خیر او د شر مالک نیم فائدې او د نقصانونو واغدار اختیارمن مالک نیم قل او یا پیغمبرا انی لیجیرنی یقینا ما نشی خلاصوله من الله عذاب د الله نا احد هیڅوک کچرته بالفرض والمحال زد الله نافرمانی وکم نو کمال الله سزا را کول غواړي نو هیڅوک ما د الله نه نشي خلاصوله ولن اجدا نموم هچری ځان لرا من دونه بيد الله نا ملتحدا زید پنای یو الله زید پنا غنم د الله نه ما سوا بل هیڅوک نشته دی چې مال پنا راکی ملتحدا زید پنا الا بلاغا من الله ورسالاته الا لیکن ابلغ بلاغا من الله رسول الله نا لا املك لكم ضرا ولا رشدا د نقصان او د فائدې واقدار نیم نو بیا زسیم الا بلاغا الا ابلغ بلاغا من الله ها زد الله پیغمبریم الله چې کوم شی مال راکې نو زه نور درسوم د نفي د نقصان واقدار نیم الا بلاغا من الله ها تبلیغ کوم د الله نه یا لا یجیرنی من الله احد هیڅوک من الله نه نشي خلاصوله ها که تبلیغ کوم مرز کوم نو دیو اخلاص کی الا بلاغا من الله ورسالاته الا یاخذ لكن بمعنى دیتا استثناء منقطع وی لكن ابلغ بلاغا من الله لیکن رسول د الله نا ورسالاته حکم رسول د الله نا ومن يعص الله ورسوله چاچنا فرمانی وکړه د الله د پیغمبر داغه فإن له يقينا دلرا نار جهنم اور د جهنم دے خالدین ہمیشہ بی فیہا باغے کی ابدا ہمیشہ حتی تردی یعنی دی کافر و انکار کا قیامت نہ منو حتی تردی اذا رأو کلچوینی ما حغ عذاب ما حغ قیامت یوعدونا چی وعدی شوید دی سرا کلچ دی د جہنم مور بخپل استرگو وینی یا قیامت اوینی فسیعلمون نبوه بشی من اضعف ناصرا سوک دے دیر زیاد کمزوری دا امدادیانونا من اضعف ناصرا سوک دے کمزوری دا امدادنا واقل عددا او دیر کم دے دا تعدادنا نن خو دنیا کی کافر وی ز دیر ضرورم او ما سره ګڼ اسباب دي زما ډیر لوی نفر دی لکه نن چې انډیا وی زه ډیر زیات طاقتور یم او زما فوج ډیر زیات دی ما سره اسباب ډیر زیات دي نو قیامت کې چې کله قیامت وویني یا عذاب فسيعلمون نو پته ورته ولګي من اضعف ناصرا چې دی خو ډیر زیات کمزوري دي واقل عددا تعداد کې هم ډیر کم دي نه به بیا څوک امداد کول شي نه به بیا ګڼ تعدادي اس بني
قل او یا پیغمبرا ان ادری نه پوهیږم اقریب ما توعدون آیا نږدې دی هغه چې تاسو سره لوزونه شوي دي الله کی رضا کی قیامت نږدې دی عذاب ام یجعل له ربی امدا یا ګرځول دا دلرا رب زما سمودا او یا پیغمبره دی خلقو ته اعلان وکا چې ما ته علم نشته نه دراته پتا قیامت نږدې دی یا داغه سمودا کله برازین والله ته پتا اقریب ما توعدون آیا نږدې دی قیامت ام یجعل له ربی امدا یا ګرځول دا دلرا رب زما سمودا عالم الغیب اوه دی الله په پټو خبرو هو عالم الغیب یو الله عالم دی په پټو فلا یظهرون خبری فلا یظهرون خبری علی غیبه بخل غیب باندې فلا یظهرون خبری علی غیبه په پټو باندې احدن هچالرا الا مگر من ارتضى من رسول سوکه چې غورک د خپل پیغمبرانو نا من معنا الا کو لكن یعنی دا مستقل ځان له کلام دی او دا نور چې کوم دي شنو پټکو والا اغي دا معنا کوي عالم الغیب الله په پټو پويږي او هیڅوک په غیب نه خبري هیڅ چاله الا من ارتضى من رسول ها کوم پیغمبران چې الله خوښ کړی دي چون کړی دي نو اغیله د غیب علم الله ور کړی دی نو ځکه هغه وی چې نبی علی السلام عالم الغیب دی عالم الغیب د پټو خبرو عالم یو الله دی فلا یظهر علی غیبه الله نه خبري په غیب خاص باندې احدن هیڅوک هغه څوک په غیب خبري ارتضوا چې الله چون کړي دی خوښ کړي دی مر رسولین د پیغمبرانو نه کم پیغمبر چې الله خوښ کړي دی یعنی نبی علیہ الصلوۃ والسلام نو هغه الله د غیب علم ور کړي دی نو بدی او اعتراض داږي چې مخکې نبی علیہ السلام سوې ان ادری نیم خبر قیامت نږدې ده یا داغه سنیټه الله مقرر کړي دا ما ته پته نشته نو دلته څنګه الله خبر کو نو د دې ګڼ توجیهات دي الا من ارتضى من رسول یا خو د رسالت غیب چې کوم شیزونه دي الله خپل پیغمبران خبر کړي دي د رسالت متعلق چې کوم غیب شیزونه دي پټ شیزونه نو پیغمبر باغی الله خبردار کړي دي لکه حکمونه د الله چې کوم حکم بزر علیکم باغی پیغمبر خبر کړي دي یا معجزات دي باغی نبی خبري یا د مستقبل پیشن گویانه چې دا بکیږي نو الله خپل پیغمبر ته دا غیب علم ورکړي چې دا بکیږي نو هغه د انباء الغیب ویل کیږي یا اطلاع علی الغیب ویل کیږي هغه ته علم غیب کولی نه وي نو خپل معنا زمونږ دا عالم الغیب هو عالم الغیب دا الله هو هده په پټو خبرو فلا یظهر علی غیبه احد نه خبري په غیب باندې پټو باندې هیڅ چالرا خبره ختم شو الا من ارتضى من رسول لیکن سوق چې خوښ کی د خپل پیغمبرانو نه فانه نشان داد یسلکو چلیږي زی من بین یدیه مخددتا ومن خلفه رستددنا رصدن نگهبان رصدن چوکیداران ملائک فرشتي کله چې الله خپل یو پیغمبر ته وحی را لېږي نو دی پیغمبر سره مخیتا رستو هر طرف ته ملائک فرشتي حفاظت کوونکی رواني چې د شیاطین شیطانان نقصان ونه رسي دی وحی کې څه قسم ملاوټونه کی زما دی پیغمبر ته نقصان ونه رسي الا من ارتضى من رسول مگر هغه څوک چې چون کی الله د پیغمبرانو نه
نو روان کی مخی ددتا شاد ددتا رصدن ملائک فرشتی نگہبان حفاظت کا ان کی چوکیداران لیعلم چی پوہشی پیغمبر ان قد ابلغو چی یقینا او رسولو ملائکو او رسول ملائکو فرشتو رسالات ربهم پیغام درب خپل چی پیغمبر تا دا پتہ لگی چی فرشتو دا اللہ حکم پیغمبر تا ورسو یا لیعلم چی سرگن کی اللہ انسانانو پیریانو تا دا فرشتی اللہ پیغمبر سر رزق لگولی دی لیعلم چی سرگن کی مخلوق تا ان قد ابلغو چی او رسول پیغمبرانو رسالات ربهم حکم درب خپل واحاط او اللہ را گیر کړی دی بما حق حالات لديهم چې د دې مخې دی د انسانانو ټول حالات الله ته معلوم دي واحصى او الله شمار کړی دی کل شیء هر یو شی عددا په پوره حساب سره هر یو شی د الله علم کې دی داغي تعداد داغي حالات هر څه د الله علم کې دی یو شی د الله د معلوماتونه د الله د علمنا د الله د شمار نه بار نشته دی هر یو شی الله په خپل علم کې راګیر کړی دی शेयर करो लाइक करो अल्लाह की रज़ा के लिए।